Chinese language. Kuta zawari chi China jibas dakru. Ni hao? Ni homa? Ni chao shama mingza? No da shama radio program Chinese language auridal maherawai. د خالی پشپا او بجه او د اتوار پورز لس بجه د خپل کوربا شاه خالد سره کتا سو غواړی چې زمونږ سره تماس ونیسی خپل لکه چاته وې چې تا عمر ترې نی تاو پالا نی تاو تالا او سر به چې کوم دې سورنګ دی هغه تمنګ هانګ تا ویلې ها بالکل کلی تا شان جا و شان جا زبردست اکثر بریتا تاو می وې تاو می بالکل سر زما چې کوم باقي سبق پاتې دی ان شاء الله دا مې کوشش دی ان شاء الله دا زما کوم دی باقي سبق د چاینا نه وایم چاینا ته زم داس نه خپل سبق چې کوم مکمل کوم ولته به سبق وایم نو دا غره لپاره چې کوم دی سر دلته ډیر کوشش کوم مستاسو نو چاینیز لینګویج یادو ما لپاره دی چلته بیا لاټم لګه اسانی راته وي کومنګا دعوت تبلیغ کو او مونږه چاینی زبانی زکو مونږه چیرته چین ته په تبلیغ باندې لاړ شنو ډیر خلک هم اسلام ته راولې شو نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده صفر نه سلور دوا لنګ جیو سا آر دوا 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 آر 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 سلور دری دری سا سان سان زای چیان Pakistan and Zindabad. Pakistan dosti zindabad. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. The Shamal Radio Qadarmando Auridunko Katunko. په پروګرام چینی جبا کې درته شاه خالد هر کله او په خیره لوي امید لرم تاسو ټول په صحت خی او دا مهال به د شمال ریډیو چینی جبه پروګرام ته وګی دا مهال تاسو زمونږ پروګرام د ریډیو سره سره په یوټیوب باندې هم اوري لاړ بشي یوټیوب ته الته بس سرچ کئ شمال ریډیو ته ټول مخ کې به سبسکرایب کئ بیا چې کلم تاسو ته د شمال ریډیو نه د چینی جی به پروگرام لایو کیږي تاسو ته به نوټیفیکیشن راځي او که څوک په ریډیو باندې اوري نو خپل کاپی او قلم چمتو کئ ځان سلی کئ هم او دا پروگرام ریکارډ کوئ هم ښه قدرمند او اوریدونکو کوتونکو راځو به د پروگرام په اړه او په نننی پروګرام کې وا تاسو ته زچ الفاظ وایم وکیبلری او بیا به کوشش کوم چې دا غنه وړي وړي جملې جوړې کو یو څو ټکی را یو کو او جملې ته جوړ کو نو راځو د خپل پروګرام په اړه د ټولنا اولنې ټکی زمونږ سره دی وو کتا سوزان سرا لیکی نو ڈبلیو او لیکی یدی منگ مانا مخ کی هم کری را او مانا ای دا می لکا پا پختو کی منگ وایو ز پا انگلیش کو لی آئی استعمالی گی پا چینی جب کی وو او پا اردو کی ورلا می می پا انگلیش کی آئی او پا پختو کی ز دا زمونږ سره یو ټکی دی د چینی ژبې وو اوس موږ کوشش کوو او سره په دې وو دا یو ټکی دی په دې پسې موږ بل ټکی لګو کوشش کوو چې جمله لګو اوږده کو نو دا صرف دی وو مې اوس موږ لګو چې وو ش مې هو مخکې څه شو مخکې صرف وو چې مې ټکی ده کنه اوس موږ ولګو وو ش نو څه شو میں ہوں لا جملہ لگا شنو گدا شو کنا مکه زمون سره سره پچینی جب کې ټکی او چی وو او معنی سوا می نو موږ اوس بل ټکی ولګا وو ش نو بس شو میں ہوں میں ہوں ز یم
اوس منګه د دې وو د دې سمنګه بل یو ټکی لګاو لکه مثال په تور باندې دا ودا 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 میرا ودا میرا چې کله وو راشي کنه نو هغه صرف میره خو چې کله اوس منګه دا ولګاو ودا نو به میرا زما ودا میرا لکه دا اوس منګه کوشش دا وکړو چې د خپل ځان لپاره چې کوم ټکی استعمالیږي مونږ هغه کې جمله جوړه کړه اولنۍ زمونږ سره وو وو معنی ده مې ز مونږ سره ولګو چې ووش مې هو لکه دا جمله وګړه کړه ووش مې هو ز یم بیا ودا ودا اګه یو ټکی دی کنه وو خو مونږ سره بل ټکی لګو ودا میرا ودا میرا دا خو هغه ټکی شو چې کوم مونږ د خپل ځان لپاره استعمال کړو اوس د بل کس لپاره مونږ استعمالو لکه په انګلیش کې ولا یو شو کنه او په اردو کې تم مونږ استعمالو په پښتو کې مونږ چې تاسو یا ته نو په چینی ژبه کې د دې لپاره استعمالېږي نی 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 کو تاسو څوک د ځان سره لیکي کنه په ریډیو باندې اوري نو ان آی ولیکي ان آی نی نی د نی معنی دا تم صحیح ده کنه په اردو کې ته تم وایل کیږي په انګلیش کې یو او په پښتو کې تا مونږ وایو کنه تا یا تاسو تاسو لږ د ادب ټکی دی او ته لسی عام ټکی دی نو تاسو تم نی مطلب دی تم اوس مونږه ام هغه ټکی ردی سره لګو کوم چې مونږه د وو سره لګولیو سمو سره لګولیو آها بالکل ٹھیک شمو سره لګولیو کنه ډیر ښه نو د دې سره اوس مونږه لګو ش نو څه بشي نیش څه بشي نیش بشي کنه نیش تم هو نیش تم هو تا ی په پورتو کې مونږ وایو کنه اغه ووشو مې هو نیش تم هو نو دا مونږ څه شی وایو نیش وایو کنه نیش تم هو تا ی بیا اوس دې نی سره مونږ بل ټکی لګو کوم چې مونږ داغه پاسانو سره کولیو وو اغه نی وو کنه وو نو مونږ دا لګولیو وو داو اوس به نی سره مونږ دا ولګو نو څه بشي نی دا نی دا نیدا تمہارا نیدا تمہارا ستا لکه اغه ودا میرا ودا میرا نیدا تمہارا نیدا تمہارا بیا زمونږ سره بل ټکی دا مونږ یو د خپل ځان د پاره استعمال کړ وو بل د بل کس د پاره نی تم کنه او بل تا اوس استعمالو مونږه د بل کس ته هغه کوم چې غایبی کنه موجود نه نو اگر پاره مونږه استعمالو تا څه شي تا تا مطلب دی وو هو په اردو کې ورته وو هو او په پښتو کې مونږ وایو هاغه څه شي هاغه تاشه تا ش وو هو لکه تا هغه ټکی دی کنه مونږ اوس صرف هغه ش لګو تا ش وو هو تا ش وو هو هغه دی بیا تا دا تا دا اوس کا تا دا اوس کا لکه هغه دا دی کنه د ود دا سم لګول او میرا نی دا تمہارا اوس تا دا تا دا اوس کا تا دا اوس کا د هغه څه شي اوس کا د هغه خوش بلټ کی ترازو وومن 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 د من مخ کې ویلم دی ها وومن هم مونګه څنګه مونګه وومن هم و سر مونګه سره ګو ش وومن ش وومن ش هم ہے اگر جمع ہے مونګه یو وومن ش مونګه یو هم ہے یا وومن دا وومن دا ہمارا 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 زمونگا زمونگا لکہ زمونگا پاکستان وومن دا پاکستان کنا لکہ زمونگا پاکستان
بیا داو دزی شو زمونږ لپاره شو کنه لکه وومن همارا هم یا وومن دا همارا اوس موږ وایو چې تم د پاره د بل چا لپاره موږ استعمال وکنه نو هغه لپاره د تم د پاره موږ سره واستیو نیم ویلو کنه لګ مخکې موږ ویل چې نی د تم د پاره راځي نو د نی چې کله موږ من ولګو کنه نیمن نیمن نو دا به شي تم سب نیمن تم سب څه به شي نیمن تم سب یو سو بل ٹکیا منگو نیمن ش نیمن ش تم سب ہو تا سو ٹول یہ نیمن ش تا سو ٹول صحیح رکھا نا منگا اول کی ویل جو وہ ش میں ہو نی ش تم ہو تا ش وہ ہے وہ من ش ہم ہے او نیمن ش تم سب ہو تم سب ہو بیا بل ٹکیا اسا منگا لگو دا نیمن دا نیمن دا تم سب کا ستاسو ٹولو نیمن دا تم سب کا ستاسو دا ٹولو مخکې منگا ویلو کنا او دا میرا نی دا تمہارا تا دا اس کا وومن دا ہمارا او نیمن دا نیمن دا تم سب کا ستاسو ٹولو کنا بیا بل جملہ تامن تامن لکه مونږ چې ویلو کنه چې د غایب د پاره کم تکیر راځي نو د غایب د پاره تا راځي تا وه هغه خو یو کس د پاره تا راځي ټیک ده کنه یاد به دا خبره ساتي تا د وه پر راځي غایب د پاره خو چې سي یو کسی تا بیا چې کله ډیری کنه نو هغه سره به مونږ من لګو تامن تامن وه سب تامن وه سب تامن وه سب بیا تامن ش تامن ش وہ سب ہے تامن ش وہ سب ہے وہ سب ہے ہغه ټول دی یا تامن دا ان سب کا دهغه ټولو تامن دا ان سب کا دهغه ټولو لکه مونږ وختي ویل کنه نیمن دا تم سب کا او تامن دا ان سب کا دہاغو ٹولو کنا لکا موجود ندی دلتا صحیح دا کنا غائب دی دیر وضاحت تا خو بے ضرورت نہیں کنا انشاءاللہ تا سو پی پوئی گئے زکا چی زکو تا سو پا پختو کے خبر کو مکنا پروگرام چائنیز لینگویج کتا سو غواری چی چینا جبز دکھرو نی ہاؤں نی ہوما نو دا شمال ریڈیو پروگرام چائنیز لینگویج اوریدل مهروی د خالی پشپا او بجے او د اتوار پورز لس بجے د خپل کوربا شاہ خالد سرا کو تاسو غواړی چې زمونږ سره تماس ونیسئ خپل لګا چاته وې کستا عمر ترې نی تاو پالا نی تاو تاو او سر بے جکم دے سرنگ دے آگے تمنگا ہانگ تا بے لی کیلے کا شانگ جاو شانگ جاو زبردست اور سبری کا تاؤ میں ہوئی تاؤ میں بالکل سر زما چې کوم باقی سبق پاتې دی ان شاء الله دا مې کوشش دی ان شاء الله دا زبا کم دی باقی سبق د چاینا نه وېما چاینا ته بزم داس نه خپل سبق چې کوم مکمل کوم ولته به سبق وېما نو دا غره پر از چې کوم دی سر دلته ډیر کوشش کوم مستاس نو چاینیز لینګویج یادو ما ته پر دې چلته بیا لاټم لګه سانی راته وی کومنګا دعوت تبلیغ کو او مونږه چاینی زبانی ز کو مونږه چیرته چین ته په تبلیغ باندې لاړ شنو ډیر خلک هم اسلام ته راولې شو نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده صفر نه سلور دوا لنګ جیو سا آر دوا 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 آر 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 سلور دری دری سا سان سان زای چیان پاچین دوستی سینبا بانکین دوستی زنبا بانکین دوستی یلبا چاینا پاکستان سینبا پاچین دوستی زنبا خا قدرمند اوریدونکو او کتونکو دا خو د چینی جبه زوړ پروگرام چې تاسو اوریدو اوس پر ازو خپل نوی سبق تا
او کتاسو پا ریڈیو باندی او رای نخپل کپی و قلم چمتو کئی زنسلی کئی هم او دا پروگرام ریکارد کوئی هم رازو با دا خپل نوی سبق پاڑخا او نوی سبق که با تاستا زد سا ویکیب لری وایما سا الپاز با در تا خایما نو رازو جه دا خپل سبق پاڑخا اولنه زمونگ سرا تکی ده ده کم تا چه منگا ورز وایو ده ورز نو ده تا ورز تا پا چینی جه بکی منگا وایو تیان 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 پا چینی جه بکی ورزیتا یا دیتا منگا وایو تیان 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 ورزیتا یا دی پا انگلیش کورتا منگا وایو دیتا پچینی جبا کی تیان وای تیان تیان وس منگا وایو ریدن کو او کتن کو چی دخو دی شو کنه اوز منگا وایو چه توڑه سشه توڑه منگا وایو توڑه نو توڑه تا پا چینی جبا کی سوایی توڑه تا پا چینی جبا کی چن تین چن تین آغا تین کم چه ده تا وایی سیا تین ده تا وایی نو توڑه اوز پسی صرف دا توڑه گا ولواری کنم دیخو آل ری منگا اویلو مخی نو توڑی لکا ننو روز کنم چن تین چن تین توڑی چن تین توڑی یا منگا وایو چن نن روز کنم نو دا منگا پا چینی جبا کی سنگ وایو چن تین چن تین چن تین اگو تین day 10 chentian today chentian today bya awrdun ko awkatun ko manga wayu chi tomorrow ayo today shogi day today o tomorrow no tomorrow damanga po chini je ba ke wele shu chi mengtian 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 tomorrow 明天 明天 bia tomorrow shuda no balde yesterday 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 bamanga po chini jaba ke sanga wayu no manga ba wayu chi zuten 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 tomorrow mengten au yesterday zuten zuten no de ten today chenten tomorrow mengten au yesterday zuten کاوردن کو او کتن کو داغو د چینی جبه پروگرام امید درم تاسو به ډیر زده کړه کلی د پروگرام وخت سره تر رسیدلې ده د یو بل پروگرام پورې شاه خالد ته ورکه اجازه خشپا خورز د الله په امان زچیان پروگرام چاینیز لینگویج کو تاسو غواړی چې چینا جبز دکړو نی هاو نی هوما نی چاو شما مینځه نو دا شمال ریډیو پروګرام چاینیز لینګویج اوریدل مهروي د خالی بشپا او بجی او د اتوار پورز لس بجی د خپل کوربا شاه خالد سره
کتا سواری چې زمونږ سره تماس ونی شي خپل لکه چې تا وې کستا عمر ترې نی تاو پاله او سر به چې کوم دې سورنګ دی هغه تمنګا هانګ تا ویلی ها بالکل کېلې تا شان جا و شان جا زبردست اوس تا بریتا تاو می وې تاو می بالکل سر زما چې کوم باقی سبق پاتې دی ان شاء الله دا مې کوشش دی ان شاء الله دا زما کوم دی باقی سبق د چاینا نه وېما چاینا ته بزم دا اسنه خپل سبق چې کوم دی مکمل کوم ولته به سبق وېما نو دا غره پر از چې کوم دی سر دلته ډیر کوشش کوم مستاسو نو چاینیز لنګویج یادو ما ته پر دې چلته بیا لاټم لګه سانی راتوي کومنګا دعوت تبلیغ کو او مونږه چاینی زبانی زده کو مونږه چیرته چین ته په تبلیغ باندې لاړ شنو ډیر خلک هم اسلام ته راولې شو نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده صفر نه سلور دوا لنګ جیو س آر دوا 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 آر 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 سلور دری دری س سان سان زای چیان پاچین دوستی سینبا بانکین دوستی زنبا بانکین دوستی یلبا چاینا پاکستان سینبا پاچین دوستی زنده باد